او نو سمر دوی مقام لري اصحاب می د جانان سمر دوی مقام لري اصحاب می د جانان ز شند صدیق عمر علی او د عثمان سمر دوی مقام لري اصحاب می د جانان سمر دوی مقام لري اصحاب می د جانان یا فخر د خالد بن ولید فشجاع فخر د خالد بن ولید په شجاعت باندې خوګ بلال ته ګور په آقا باندې ډیر ګران سمر لوی مقام لري اصحاب می د جانان سمر لوی مقام لري اصحاب می د جانان او زار شم د صدیق عمر علی او د عثمان سمر لوی مقام لري اصحاب می د جانان سمر لوی مقام لري اصحاب می د جانان یا حضرت عبد الله بن عباس ډیر نازولې او یا حضرت عبد الله بن عباس ډیر نازولې او استر لوی مفسر وو په دنیا د سپین قران سمر لوی مقام لري اصحاب می د جانان سمر لوی مقام لري اصحاب می د جانان یا زار شند صدیق عمر علی او د عثمان سمر لوی مقام لري اصحاب می د جانان سمر لوی مقام لري اصحاب می د جانان یا حضرت عائشہ بی بی خمور د مؤمنانو دا حضرت عائشہ بی بی خمور د مؤمنانو دا یا دوار حسن لری د خدای په نزد شان سمر لوی مقام لري اصحاب می د جانان سمر لوی مقام لري اصحاب می د جانان زار شند صدیق عمر علی او د عثمان سمر لوی مقام لري اصحاب می د جانان سمر لوی مقام لري اصحاب می د جانان یا زیر د جنت ور تراغلی په دنیا باندې یا زیر د جنت ور تراغلی په دنیا باندې خاص کر عاشرا مباشر دی لس کسان سمر لوی مقام لري اصحاب می د جانان سمر لوی مقام لري اصحاب می د جانان زار شم د صدیق عمر علی او د عثمان سمر لوی مقام لري اصحاب می د جانان سمر لوی مقام لري اصحاب می د جانان یا ټول دنیا گئی می په اصحاب منور ادا ټول دنیا گئی می په اصحاب منور ادا والا صحاب دل کستور د اسمان سمر لوی مقام لري اصحاب می د جانان سمر لوی مقام لري اصحاب می د جانان زار شند صدیق عمر علی او د عثمان سمر لوی مقام لري اصحاب می د جانان سمر لوی مقام لري اصحاب می د جانان یخ کل صحابه می د نبی د باغ گل نادی کل صحابه می د نبی د باغ گل نادی ز عبد الجلیل تو حیدر شمتر ن قربان سمر لوی مقام لري اصحاب می د جانان سمر لوی مقام لري اصحاب می د جانان زار شند صدیق عمر علی او د عثمان سمر لوی مقام لري اصحاب می د جانان سمر لوی مقام لري اصحاب می د جانان سمر لوی مقام لري اصحاب می د جانان.